مره هم بس پس کو د ټیبل پراپرټي بکاو دا ټیبل له ما سره ها موږ د خبرونه کړل کنه سو فابریکي صحیح نه فرانیکه موږ خبره کړې واچه ډوپلیکیټ ریکارډ بدانه معنی اوس کور دلته کې مزمل ریکارډ شته کنه زه په دې باندې فرانیکي په نیم باندې لګوم چې مزمل نه دی لیکل شي دی کو بیا لیکل کیږي نو کمپیوټر والا ته هم چې دې ته الاوډ ما ورکوا ٹھیک شو نو ویو کلیک کی او نیم باندې بودره کې وته چې پرایمریکي primary key what a chadi pe wala gaya save okay view yes so matlab close yes server work hai no Start the share of the yes no. Zara, I need to table by create copy book. Was for example, shark up table jodo name show the masara F name show salary show commission show. Take show the pretty name on a family key logo. The parach duplicate name har chali kotaba pijaza tulana orke. The panam of the disagree about each family key close yes. ओके टेबल हम सारा टेबल वन को नम जोर से कुलाव शो डबल क्लिक हाँ माय रिकॉर्ड चाव है जो द अफगान रिकॉर्ड शो द प्लेयर ने मेहान शो द सैलरी द कमीशन उस द अफगान रिकॉर्ड दिया है जो अफगान प्लेयर ने मेजाम द सैलरी द कमीशन माउस ना प्रीवी मात्र वो चीज़ जो अफगान रिकॉर्ड निकल शेवे दे یعنی د افغان نیم لیکل شوی دی نو تنش کولی چې دوباره په دویم رو کې واخلي او د افغان نوم ولیکي اوس یعنې ماته اجازت نه راکوي زه مخکې ځم ما نه پرېږدي تر څو هغه پورې مې نه پرېږدي چې څو پورې ما د افغان نوم نه یې چینج کړی څو ته یم چې زه زیای کا اوس مې پرېږدي جان دریم پیلټ یې زه پرېښودلم پوه شولی دا د فرامریکي کار وم ښه راځو ټیبل پراپرټي ته په همدې باندې به کار وکړو ښه زه غواړم چې د دې نه فرامریکي ختمه کړم ویو فرامریکي او په دې باندې به کلیک وکړو کې فرامریکي به ختمه شي اوس سل کړه خو هغه یو نوم ولیکه نو تا ته به یې سم نه وایي हाँ राजू द टेबल प्रॉपर्टी तो अवल नहीं रहे सरा फील्ड साइज 50 सतावल दिद पारा छी दे उन्हें दस युग छी दो लाख रुपये सेवा छी आगा पंजो सुपूरी जेम चेना और पंजो सुना भाई द सलोर नजियात रूप पर टेबल की ना माने सो यस व्यू वस जे लिकम छे जियाउद्दीन जेट आई ए यू زچ وس زیاودین لیکم سالور پورا شل نورمال اجازت نہ راکے ولی چ ما تو پراپرٹی کی ویلی چ سالور نہ بزیات روپ نہ مانے دا واپس پیسٹ کا بیا راجو فارمیٹ فارمیٹ کے سائز تے چ پنیم کے کم نمبر نکل کی گی اگے لے یو فارمیٹ اور کوا یو رنگ ول اور کوا گریٹر دین سٹارٹ بریکٹ زیم ریڈ کلر بریکٹ بن انٹر سو ویو اس چیز کلا پنیم کی نمبر لکما اور اٹومیٹک سر کلر اخلی خو سوال اس پدې کې پیدا کیږي موږ چې کله نکل کاو په اړه ورته کیږي خو چې بل فیټ تار اٹومیټیک ورټیږي زم چې نا په غټ کې نکل کیږي او دوی چې کله بل فیټ تار باندې وړو ته چینج کیږي نو دې ته پاره بس وکړي دلته کې راشه وبل کې لیس دین سٹاپ بریکټ گرین کلر بریکټ بند انټر شرط پیدا چې کیپس لاک بٹن باندې کې بورډ نه آني کیپس لاک سو ویو ګوره نکول رنگ شین زه اوس لیکم چې اصلی افغانستان لیکل په کوم حروف کې دی په غټو کې او چې زوس بل فیټ تاړه ماتومیټک بوړو کې کیږي غټ حروف چې بل تاړه ډایرک ورکو کې کیږي دا زمو سره د فارمیټ کار ختمې کړ ها ورپسې دا زمو سره انپوت ماسک د لپاره زه ټن پنن چې کوم نوم یې لیکل شوی دی دا لیکل د پاسورډ په شکل شو کا پاسورډ Enter. Save. View. Let's click on it. बस स्टोरी खाली है बस नोर पढ़ने की चिदार चान हम दे बगैर फ्रॉम पर तीन आवाज़ वाली का पासवर्ड वगैरह सोप नशी वाले डिलीट और पसी द कैप्शन कैप्शन द फील्ड नेम चेंज कॉल द पार इस्तेमाल की वो पार एग्जांपल जैसे कि केवल तखकारी नेम जो तुम चिदार जार कल रन कमा नतीजे दिया माता सखाया मिसाल फी माता खाए फी दिल दोस्त नया कारी का ना सेल व्यू आल तब दिया फी खकारी बगौर کاری باندې خو چې کله رن کې تر به بیا فیخ کاری دام ډیلیټ کا
اور پسې د ډیفالت ویلیو دا یو سیګنیچر پشان دی زتم چې ویلکم هر کله چې ټیبل کې انټری کوم نو دا ویلکم د زمانه د هر ریکارډ نه مخکې روان انټر سو ویو اوس ګوره ان یو ویلکم په خیال او چار کله چې ریکارډ شې جو ما او بل پیټ اور ما دا ویلکم د زمانه مخکې روان ویلکم زم چې نا ویلکم په کار نه دی موجوده کرنٹ ڈیٹ اینڈ ٹائم چې دا کوم موجود دی دا باید زما سره روان دی نو دا ڈیلیټ کا او ورته ولیکه چې ایکوال ناو سٹارٹ بریکٹ کلوز بریکٹ انٹر سر ویو اوس ګوره موجوده کرنٹ ڈیٹ اینڈ ٹائم دا به زما سره زه چې ریکارډ شېجوم دا به زما سره روان دی پیښ بیا دا ملري کا ڈیلیټ ورپسې دی ویلیډیشن رول ویلیډیشن ٹیکس ویلیڈیشن اس طرح پار استعمال کی دادی پار استعمال کی زو ٹائم چپ ٹیبل کی یو سو مشخص نمونہ او دخم چی دا پر ٹیبل کی سوگلی کی سو تمو ہے کو دی نہ چتا بدل نمونہ ولی کی نیو میسج لو ور کوا چی دا نمونہ زنا مانم مثال ان سٹار بریکٹ زو ٹائم چپ ٹیبل کی کلا سوگلی کی علی کاما خان کاما جان کاما ضیاء دا سلو نمونہ چلی کی سو تمو ہے کو دی نہ چتا بدل نمونہ ولی کی نو تا وای چی Sorry, the name you have entered is not correct. Please enter correct name. ठीक शो दा मैसेज वाला वर्क हुआ उस अली खान जान जिया सेव यस यस व्यू उस गोरा जो तली कम छे अली सनावाई जिया سنوائی جان بیام سنوائی خان سنوائی کوز کا ذلی کم چی سلیم سوائی سوائی the name you have entered is not correct please enter correct name اقا میسی جمع اللہ کو اوکی یدی میں نے پوچھ لی داو زمان سرا پرافر ٹی ویو اوکی وہ سوچ دا سلیم ختم کرنو بیا با مخکزی سیو ویو جی ختم ہو لگانو ڈیلیٹ ڈیلیٹ سر ویو دا زمون سره ټیبل پراپرټی